دا روژې سره موږ نه نیسو ګوره، انګریزان هم روژې نیسي، هغې ته ویلی شي انټرمیټنټ فاسټینګ. اوس په دې ټولې خولیې کې دې غوسناک امیر صاحب ته، دې خطرناک امیر صاحب ته ګورئ، دې ته لایسوسوم ویلی شي. لایسوسوم، د لایسو څه مطلب دی؟ سپلیټینګ، په ټکړو کې تقسیمول، لایسو سپلیټینګ، او سوم مطلب دی باډي، پرزا، هغه پرزا چې هغه څیزونه په ټکړو کې تقسیموي یا ځان مکمل تقسیموي، درز ورکوي ځان ته، هغې ته لایسوسوم ویلی شي. د ده سره ولې دا خاصیت دی؟ دا خاصیت د ده سره ځکه دی چې په دې کې دننه 40 د ده خپل بچي دي او ټول خطرناک دي. 40 زمنې راوړي دي او ټول جګړې کوي، ټول شلول کوي. 40 ډیفرنٹ انزایمز دی په لایسوسوم کې. اوس دا یوه خبره یاد وساتئ چې دا لایسوسوم په سیلونو کې پروت دی، خو دا به اکټیو نه وي، دا به اوده وي، نون فنکشنل به وي. دا به اله راپاسي چې کله په سیل کې مسله راشي او چېرته یو پروټین د ده سره ټچ شي، خراب پروټین د ده سره ټچ شو، یا سیل څه د بیکټیریا سامان وخوړلو، د وایرس سامان یې وخوړلو، یا وایرس ورننوتو، یا بیکټیریا ورننوته، یا په دې باونډرۍ کې مسله راله، یا دلته مسله راله، دلته مسله راله، دلته مسله راله، چېرته پروټین یا چېرته کې لیپټ د ده سره ټچ شو، هغه لیپټ خطرناک دی، بیکاره دی. هغې بیکاره لیپټ د وجې دا ټول شی هغه چې اکټیو شي، راویښ شي، رابیدار شي. په کوم ټیم کې چې دا اوده او کار یې نه کولو، هغه ټیم کې دې ته ویلی شي پرایمري لایسوسوم، هېڅ هم نه کوي، خو چې کله دی رابیدار شي، راویښ شي، ټول زمنې راپاسي، نو بیا ورته ویلی شي سیکنډري لایسوسوم. دا لایسوسوم امیر صاحب 3 غټ کارونه کوي په سیل کې. یو خو دا کوي انټرا سیلولر ډایجیشن. انټرا سیلولر، ګوره دې سیل څه شی وخوړلو، ټیک شو، یو سیز راننوتو دلته دې سیل ته، دغه سیز چې کله د ده سره ټکراو شي، دا لایسوسوم به مونږ دلته کې ولګو چې دلته کې دا لایسوسوم پروت دی. دا لایسوسوم سره چې کله دا سیز ټکراو شي، دا ټول وخوري دا لایسوسوم، دا انډوسوم دی لایسوسوم ته ننوتو، دا چې کوم سیز خوړل شوی او سیل خوړلی و، دا چې کله ده ته ننوتو، د ټول ټوکړې را ټوکړې کو ننه په دومره ذرو کې تقسیم کو او بهر یې راوغورځو، دې سایټوسول ته، دې سایټوپلازم ته دغه ټول انډوسوم په ټوکړو کې راوغورځو چې دا والې لکه تقسیم کوي، وخورئ خپلو کې، امینو اسیډز یې ته نه جوړ کړو، یا ته نه واړه واړه شوګر ګلوکوز مالیکیولز یې ته نه جوړ کړو چې دا والې استعمال یې کوي. مایټوکونډري ته وایي چې اخله سامان ته نه جوړوه، دلته نیوکلیس ته وخلی سامان نه جوړوئ، که ډي ان اے چې ته تقسیموي دا والې، که ډوپلیکیشن کوي د ډي ان اے والې دا امینو اسیډز، والې دا بیسز، دا ټول ورته دی لایسوسوم ورکو. دې ته انټرا سیلولر ډایجیشن ویلی شي. سیز هضموي او بیا واپس راغورځوي سیل ته چې دا والې دې نه د کار شی جوړ کوي، انټرا سیلولر ډایجیشن. دویم چې کوم مین غټ کار کوي هغه دی کوي اوټوفیجي. ګوره دا ټکې به تاسو د روژې په ټیم کې اورېدلی وي، دا په روژې کې انشاءالله په ډیټیل کې وایو چې کله هم ته وژه شي که نه، څه دې خوړلي نه دي، 3 غنټو نه، 4 غنټو نه، 10 غنټو نه، د هېڅ نه دي خوړلي، اته انرژي راوغورځېږي، انرژي لیول د ډاون شو. چې انرژي لیول ډاون مطلب چې په سل کې دننه ذخیره ختمه شوه، په هرې خلیې کې ذخیرې کمې شولې، د خوراک ذخیره کمه شوله، په کندو کې غنم کم شو، دلته کندوان کې غنم پراته دي، دلته کندوان دي، ویکیولز دي، خوراکه پراته ده. دا خوراکه چې ټوله ختمه شوه، نو سیل خو په خوراکي روان دی، په ای ټي پي روانه دی، څه به استعمالوي، نو هله به خوراکه جوړېږي که نه، ګلوکوز به استعمالوي، نو بیا څه چل کېږي چې څومره هم فالتو مواد پروت دی، داسې پروټین چې هغه بوډا شوی دی، داسې لیپډ چې هغه بوډا شوی دی، داسې پروټین چې هغه شلیدل شوی دی، باونډري شلیدلې ده، هغه پروټین به اوس استعمالیږي، دې لایسوسوم ته به ننوځي، دا به کټ کوي او امینو اسیډز به راولي دلته کې، دغه پروټین دغه ټوکړې به بهر راولي چې اوس د دې نه څه شی تیار کوي، ګلایکوجن به دی کټ کوي او دلته به راغورځوي چې دا والې لکه مړ نه شي، سیلونو ته به دی دا سامان راولي، دا را میټیریلز راولي په روژې کې. نو دا د هرې خلیې صفایي کوي، دې ته ویلی شي اوټوفیجي. دا په روژې کې دا عمل کیږي. انګریزانو دې شي ته هم کتلی دي. دا روژې سره موږ نه نیسو ګوره، انګریزان هم روژې نیسي، هغې ته ویلی شي انټرمیټنټ فاسټینګ. خو داسې روژې نه نیسي هغې چې کنه بس پیشنمي ته به راپاسي، اوس به هغه کوي پیکوړې به راړي د ماښامه. انټرمیټنټ فاسټینګ ورته ویلی شي. 8 غنټو دپاره هغوی ځان نهر کي. د موږ په دې ټولو عبادتونو باندې انګریزانو غټې غټې ریسرچ یې کړي دي، کتلي دي چې په کوم عبادت کې صحت ته څومره غټه فایده ده. په ټولو عبادتونو کې د صحت فایدې دي. الله تعالی چې څومره هم عبادتونه په موږ باندې فرض کړي دي، په دې کې زموږ د صحت فایدې هم دي، د روح فایدې هم دي.
د نفسیاتو فائدې هم دي. نو هغه د ټولو سيزونو ته کتلي دي. اوس هغه روژې ته کتلي دي چې په دې کې خو د خولیو صفایي کیږي، د جسم صفایي کیږي، فالتو مواد خوړل کیږي، انسان د کینسر نه بچ کیږي، د غټو غټو بیماریو نه بچ کیږي. نو لاړ دی اوس په خپل باندې هم روژې نیسي، انټرمیټنټ فاسټینګ ورته ویل شي. د سهار ناشته وکي، بیا د مازدیګر روټۍ خوري، تر غرمې پورې هیڅ نه خوري، د شارټ وقفو سره هغه ځان باندې نهارې تیری، انټرمیټنټ فاسټینګ زموږ نقل کوي. دا غیم کوي دا پریکټس. دا د لایسوسوم ډېره غټ اکټیویټي ده په دې ځای کې، اټوفیجي. هم چې کوم غټ کار دی هغه د اوټولایسیس. اوس ګوره سیل مکمل د بس بالکل وخت گزارې نه کیږي، سیل مکمل بوډا شوی دی. اوس دا د ګاونډیانو د پاره دا ډېره غټه خطره ده. که دا سیل تقسیم شو نو دا خو آلریډي خراب دی، نو هغه بچي هم خراب دي. صحیح شو؟ دا اوس غټه مسله شوه په دې سیل کې، کار نشي کولی، مکمل ودرېدلو، په ټپه شولو. نو اوس به دا لایسوسوم د فالتو مواد به راغونډوي، دا به سیچوریټ شي، د کې به ځای ختم شي، رو غټیږي او درز دماغه وکړه او دا ټول سیل یې مړ کړو. ځکه چې دا اوس د ګاونډیانو دپاره خطره جوړوي دا سیل. دې ته ویلی شي اوټولایسیس یا ورته ویلی شي پروګرام سیل ډیت. یعنی ښه په سوچ سمجھ باندې دا سیل مړ کړو، داسې نه چې ناګهاني طور باندې مړ کړو، په سوچ سمجھ به سیل مړ کوي چې کله سیل خطرناک شي د جسم دپاره. اوټولایسیس ورته ویلی شي. دا پوینټ ووري د دې لایسوسوم کې که خرابي راله، په دې امیر صاحب کې که خرابي راله، یا د دې امیر صاحب په دې څلوېښت بچیو کې چېرته یو بچي کې خرابي راله، نو انسان ته ډېره غټه بیماري هم لګېدلی شي. ګوره د دې ډېرې خطرناکې بیمارۍ دي. زه تاسو ته د 3 بیمارۍ وایم. لکه یوه بیماري د هغې نوم د ټیسیکس ډیزیز. دا اوس مهلک بیماري ده، ماشوم وړي مرګ طرف ته بوزي، نه پرېږدي ژوند ته. ټیسیک بیماري دا د دې سړي د وجې لګي. څنګه لګي؟ په مزغو کې د مزغو والا چې کومې خولي دي چې هغې ته موږ نیورون وایو، په دغه نیورون کې کیمیکلز دي، د هر سیل کې کیمیکل دی چې هغې ته ویلی شي ګینګلیوسایډ، GM2 ګینګلیوسایډ. دغه څه دپاره استعمالیږي؟ دا د دغه نیورون د سټرکچر دپاره، د ساخت دپاره استعمالیږي. خو فالتو GM2 ګینګلیوسایډ به هضموي، ابه کټ کوي، ابه تنور ته اچي، تنور ته به څوک اچي، دا د تنور خو د سره دی. اوس د ده سره یو انزایم نشته دی چې هغه نوم دی هیګزامینیډیز. دا د یو بچی دی هیګزامینیډیز. دغه هیګزامینیډیز څه کار کولو؟ دغه GM2 ګینګلیوسایډ دغه کیمیکل چې کوم دا یې کټ کولو. اوس GM2 ګینګلیوسایډ د کټ کولی شي، اوس نشي کټ کولی. ولې چې هیګزامینیډیز انزایم پکې خراب دی یا نشته دی. بیماری راغلی ده انسان ته، موروثي بیماری ده. دغه بیماری په زیاتره په کنسنګوینیس میریجز کې لګي، کنسنګوینیس میریجز کې، کزن میریجز کې. موږ په خپل خاندان کې مسلسل ودونه کوو. په دې ما ټول لیکچر سیریز پروت دی، وګورئ په یوټیوب کې. خانداني دا ودونه چې موږ کوو، هلته ترلې تره تربور دغه خپل خاندان نه بهر نه وځو. نو دغې ودونو کې به ډېرې غټې غټې مسلې راځي. هغې کې یوه مسله ده چې هغې ته ویلی شي ټیسیک. ضروري نه ده، خو چانس یې واوي د ټیسیک بیمارۍ په خانداني ودونو کې. نو دغه هیګزامینیډیز په ده کې شته دی نه. نو GM2 ګینګلیوسایډ چې دا کم کیمیکل دی دا سیوه کیږي په نیورون کې، د مزغو په سیل کې سیوه کیږي او ټس نیورون مړ شي. نیورون کې زهریلهپن رالو، د مزغو سیل خو ډېر قیمتي سیل دی، یو کې زهریلهپن رالو، بل کې رالو 200 نیورون نن مړه شو، 200 سبا مړه کیږي، 500 به بل سبا مړه کیږي. نو د انسان د مازغه د دغه ماشوم د مازغه رفته د مرګ طرف ته روان دي. بس مازغو کې سوړې جوړه شو، ماشوم مړ شو. دا د دې لایسوسومل انزایم ډیفیشنسي د وجې دا مسله رااله. او بله بیماري ده د لایسوسوم چې هغې ته ویلی شي پومپي ډیزیز یا ورته ویلی شي ګلایکوجینوسیس. دا څنګه بیماری ده؟ د انسان د زړه والا خولیې، د جگر والا خولیې یا د پټو والا خولیې په دې کې ډېر زیات مقدار باندې ګلایکوجین پروت وي. ګلایکوجین تاسو ته ما ویلو د 100 روپو نوټ. د څه دپاره؟ چې انسان ته به د انرژۍ ضرورت راځي، د طاقت ضرورت به ورته راځي، چې دغه د 100 روپو نوټ به موږ کټ کړو او روپۍ ته نه جوړې کړو او سیلونه دغه انرژي استعمال کړي. اوس په دغه ګلایکوجین چېرته پروت وي؟ په دې سایټوپلازم کې پروت وي. خو څه ګلایکوجین چې کوم دی دا دې ته هم ننوځي، دې لایسوسوم ته ګلایکوجین ننوتو. اوس چې کله دې لایسوسوم ته دغه د 100 روپو نوټ ورننوځي، نو د دې کټ کوو دپاره، دغه 100 روپو نوټ کټ کوو دپاره د سره یو بچی دی چې هغه نوم دی اسید الفا ګلوکوسایډیز. اسید الفا
ګلوکوسایډیز د 100 روپو نوټ به دغه کټ کوي. دا اسید الفا ګلوکوسایډیز که بس انسان کې خراب راغلی دی، په دې لایسوسوم کې دا بچی خراب دی، نو دا چې څومره هم ګلایکوجن دته ننوتی دی یا هغې د وجې به دا امیر صاحب وپړسېږي، ځکه چې کټ کولی نه شي او دا بار بار ورننوځي دته، نو دا لایسوسوم به برسټ شي، دا به وچوي. چې کله دی وچوي ټول سیل ته زهري لپن رالو، ځکه چې د سره ډېر خطرناک بچي دي، دا ټول په دې سیل باندې اړم شي، دا ټول سیل به وخوري، سیل به مړ شي، ختم وشي. یوه بله بیماري ده چې هغې ته ویلی شي ګاوچر ډیزیز. ګاوچر په مختلفو سیلونو کې که هغه د لیور والا سیلونه دي، که هغه د زړه والا دي، که هغه د سپلین والا دي، که هغه د بون میرو والا دي، هغې کې یو خاص قسم ته لیپډز پراته دي چې هغې ته ویلی شي سفینګولیپډز او ورته ویلی شي ګلوکوسیریبروسایډ. دغه ګلوکوسیریبروسایډ چې کله زیات شي نو دی امیر صاحب ته به راځي او د ده سره یو بچی پروت دی چې هغې ته ویلی شي ګلوکوسیریبروسایډیز. چې کله دغه بچی د ده بیمار وي، نوي پکې یا ډیفیشنسي وي، نو ګلوکوسیریبروسایډ به کټ کېږي، نشي کټ کېدلی. چې نشي کټ کېدلی نو د هغې د وجې به دا لایسوسوم پړسېږي. چې دا لایسوسوم وپړسېدو نو څه شی پیدا شو؟ زهري لپن پیدا شو په دې ټول سیل کې، او دغې د وجې اکثر دا سپلین نه دی، دا وپړسېږي، دا سیوا شي، دا وجود باندې غټ شي، هایپرټرافیک ګروت وکړي، سپلینو میګیلی وشي، سپلینیز سیوا شي، غټ شي، د دغې د بیمارۍ د وجې په دې ګاوچر ډیزیز کې. د دې ډېرې خطرناکې بیماریانې دي مختلف قسم ته.